بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم نور حیدر دی زه سچو تانا سیٹی چرسا دیم موږ ته اطلاع وا چې یو موټر کار سوزوکی الټو مهران 1882 آر این جی په دې کې به اصله سمګل کیږي دې اطلاع سره مو مجیب خان ایس آئی دی چونکی صدریا بنچارج سره د نورو نفرې نه کبندي کړې وه دې دوران کې دا موټر کار جانب پېښور طرف نه رالو دې موږ روکاو کړو د دې د خفیه خانونه دوه کلاشنکوپې یو ریفل او سلور پستول مختلف او مختلف قسم کارتوس 9400 برابر شوی دی ملزم سعید ولد سید احمد سیک نے درا دب خیلم گرفتار کړی دی ابتدائی پوچھ گچھ کې د ملزم دا انکشاف وکړ چې دا اصله د درا دم خیل نه براسته 400 د پنجاب تسمګل کولې دی